بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د ژوند کولو زرین اصول. درنو اوریدونکو، د ژوندانه د زرینو اصولو څخه یو اصل هغه سخاوت ده. دا ځکه چې بخیلی او کنجوسی ډیر بد او ناوړه عادت ده. بخیل سړی د خلکو بد راځي او له بخیل سره ناسته ولاړه کول ورته ګرانه پریوزي. کنجوس او بخیل بیچاره خو نه په خپل کور کې د دعوت اهتمام کولی شي، نه چاته ډالۍ ورکولی شي، او نه د ډیر بخل له کبله د خپلې خوښې ښکلې خوشبو او عطر لګولی شي. سخی انسان د خپلو همزولو او خپلوانو ترمنځ محبوبیت لري، له خپلوانو او ملګرو سره نږدې وي. که کم رور ملګری یا خپلوان کم مجلس جوړ کړي او کمه اړتیا ولري، نو د پوره کولو لپاره د سخی انسان دروازې ته راځي او خپله ستونزه هواروي. سخی انسان د خپلې سخا له امله د خلکو زړونه لاسته راوړي، او کنجوس انسان د بخل عمله د خلکو زړونه له ځانه توروي. د یو مسلمان د اکرام او عزت کولو پر وخت اړینه ده چې ستا نیت سم وي. د مسلمانانو سره ستا د مینې او محبت باید یوازې همدغه مقصود وي چې د الله رب العزت رضا او نږدېوالی ترلاسه کړي. په نیت کې باید شهرت، مدح او ستاینه نه وي، یعنی د ښېګڼې کولو پر وخت باید نیت پاک وساتلی شي، او دا نیت نه وي چې زه د شهرت ترلاسه کړم او یا دې څوک زما ستاینه وکړي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای، درې کسان دي چې تر ټولو وړاندې به په هغو باندې د دوزخ اور تودیږي. په دې کې یو هغه کس دی چې ډیر لګښت او ډیر مصرف د دې لپاره کوي چې خلک ورته سخی ووایي. د ترمذی حدیث دی، حضرت سفیان رحمه الله فرمای، زه مدینې منورې ته ننوتم، ما یو کس ولیده چې شاوخوا ترې خلک راټول و. پوښتنه مې وکړه چې دا څوک دي؟ خلکو راته ځواب ورکړه، دا ابو هریره رضی الله تعالی عنه دی. زه د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه خواته نږدې ورغلم. ابو هریره رضی الله تعالی عنه خلکو ته احادیث بیانول، زه هم کیناستم. کله چې حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه غلی شو او خلک هم لاړل، نو ما وویل، زه تا ته په الله قسم درکوم او له تا نه پوښتنه کوم چې ما ته هغه حدیث ووایه چې تا په خپله له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه اوریدلی وي او ته پرې ښه پوه شوی. کله چې ما دا خبره حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه ته وکړه، نو ابو هریره رضی الله تعالی عنه وویل، زه به هم دغسې وکړم او تا ته به هغه حدیث بیان کړم چې ما له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه اوریدلی وي، زه پرې ښه پوه شوی یم او ښه مې یاد کړی. حضرت سفیان فرمای، لدی وروسته ابو هریره رضی الله تعالی عنه یو تیزه کړیکه وکړه او بی هوش شو. د لږې شیبې وروسته په هوش راغی او ویل،
زب خامخا تا ته هغه حدیث وایم چې ما ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلی. نو اوس ابو هريره شروع کوي، زه او رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې کور کې وو، دلته له ما او له هغه پرته بل کس نه و. ابو هريره رضی الله تعالی عنه چې دا خبره وکړه، نو د یوې تیزې کړیکې وروسته بیا بې هوش شو. د لږې شیبې وروسته بیا په هوش راغی، په مخې لاس راښکه او ویل یې زه به همدغسې وکړم، تا ته به خامخا هغه حدیث وایم چې ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله ویلی وي. زه او هغه په دې کور کې وو، دلته له موږ دواړو پرته بل څوک نه و. ابو هریره رضی الله تعالی عنه خبره وکړه او په ناسته ناسته بې هوش شو او پر مخې پریوت. حضرت سفیان فرمای ما تر ډیره هغه په خپله غیږ کې نیولی و. کله چې په هوش راغی نو ویې فرمایل ما ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل د قیامت په ورځ به الله رب العزت د خپلو بندگانو سره د پریکړو کولو لپاره راکوز شي. هر امت به د زنګنونو په سر ناست وي، تر ټولو وړاندې به الله رب العزت درې کسان را وغواړي. یو به هغه وي چې قرآن یې زده کړی وي، دوهم به هغه وي چې د الله رب العزت په لاره کې جهاد کړی وي او شهید شوی وي، او دریم به هغه کس وي چې الله رب العزت ورته ډیر مال او دولت ورکړی وي او ده هم ډیر لګښت کړی وي. په لومړي سر کې به الله رب العزت د قرآن له عالم نه پوښتنه وکړي، ما چې خپل رسول ته کم کلام لیږلی و تا نه و زده کړی؟ عالم به ووایي ای زما ربه، ولې نه ما زده کړی و؟ الله رب العزت به ورته ووایي نو هغه څه چې تا زده کړي و څه عمل دې پرې وکړ؟ عالم به ځواب ورکړي ما شپه او ورځ په لمنځونو کې د هغه تلاوت کوه او خلکو ته مې هم ورښودی و. الله رب العزت به ورته ووایي تا دروغ وویلی، کذبت. ملائک به هم ووایي چې تا دروغ وویلی. الله عز وجل به ورته ووایي ستا خو دا خیال و چې خلک درته ښه قاری او ښه عالم ووایي، او دا تا ته په دنیا کې ویل شوي دي، بس د همدې لپاره دې علم کړی. یعنی په دنیا کې تا ته د خپل کړي علم بدله درکول شوې ده، خلکو درته قاری او د عالم لقبونه درکړي دي، تا د قرآن کریم په تلاوت کولو او خلکو ته په ښودلو همدغه غوښتل چې خلک دې ستاینه وکړي او ستا قدر وکړي، هغه هر څه تا په دنیا کې ترلاسه کړي دي. نو اوس په آخرت کې تا ته څه نشته. الله رب العزت دې موږ ته زموږ په علم کې اخلاص را نصیب کړي. یا الله دا څه مو چې یاد کړي او تا را ښودلي دي چې موږ یې په خپله لنډه ژبه باندې ستا بندګانو ته بیانوو، یا الله تې د خپلې رضا لپاره وګرځې، زموږ نیتونه پاک کړي. خو ډیری په نامه ملایان شته دی چې هغوی د شهرت او د موقف پسې پښې رالوڅې کړي دي چې څه په خولې راځي وایي. تاسې به اورېدلي وي، تاسو به لیدلي هم وي چې د خپل شهرت لپاره، د دې لپاره چې په خلکو کې مشهوره شي، دوی خلکو پسې بد رد ویلي، خلکو پسې بهتان وکړه، د خلکو غیبتونه یې وکړه دې لپاره چې په ټولنه کې مشهوره شي. ته به د حشر په ورځ د الله په حضور کې درېږې، الله به درنه پوښتنه نه کوي چې دا علم ما تا ته درکړی و د څه دپاره. له دې وروسته به الله رب العزت مالدار انسان او شتمن انسان را وغواړي، او د هغه نه به پوښتنه وکړي آیا ما پر تا د رزق او مال دروازې نه وي بیرته کړې تر دې حده چې ته مې چا ته نه وي اړ کړی؟ هغه به ووایي ای زما ربه، ولې نه؟ الله رب العزت به ورته ووایي ښه، نو کوم مال چې ما تا ته درکړی و هغه دې چیرته ولګوه، څه دې پرې وکړ؟ هغه به ووایي ما د خپل مال او شتو په وسیله د خپلوي اړیکې غځولې، صدقه او خیراتونه به مې کول. الله رب العزت به ورته ووایي تا دروغ وویلي، کذبت. ملائک به هم ووایي تا دروغ وویلي. الله رب العزت به ورته ووایي تا خو دا هر څه د دې لپاره کول چې تا ته خلک سخي ووایي، او دا تا ته په دنیا کې ویل شوي دي.
لشتمن وروسته به الله رب العزت شهید را وغواړي، او له هغه نه به هم پوښتنه وشي ته ولې ووژل شوې. شهید به ځواب ورکړي، ای الله، تا په خپله لاره کې د جهاد کولو حکم کړی او ما جهاد وکړ تر دې چې ستا په لاره کې او ستا د دین لپاره زه شهید شو. الله رب العزت به ورته ووایي تا دروغ وویلې. ملائک به هم دا مخاطب کړي او ورته به ووایي چې تا دروغ وویل. الله جل جلاله به ورته ووایي، بلکې ستا اراده خو دا وای چې خلک درته بهادر ووایي، خلک درته شجاع ووایي، خلک درته باهمته ووایي، او دا خبرې تا ته په دنیا کې شوي دي. ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایل، له دې وروسته نبی کریم صلی الله علیه وسلم زه په خپل لاس سره په زنګون ووهلم، او وی فرمایل ابو هریره، د قیامت په ورځ به د الله رب العزت له بندګانو څخه تر ټولو وړاندې په همدغو درې واړو د دوزخ اور ګرم کړی شي. هغه عالم چې اخلاص یې نه درلود، هغه سخی چې اخلاص یې نه درلود، هغه مجاهد چې اخلاص یې نه درلود، د آخرت په ورځ به الله رب العزت تر ټولو وړاندې په همدغو درې کسانو د دوزخ اور ګرم کړي. نو قدر منو اوریدونکو، معلومه شوه که نیت دې روغ وي نو خیر او ښېګڼه ستا په تمه ده، او که نیت دې خراب وي، اخلاص دې نه درلود، نو ته راتلونکي شر ته او راتلونکي عذاب ته بیا ملا وتړ. نو تر ټولو وړاندې د خپل کور په وګړو، په خپل مور او پلار، په خپلو ورونو، په خپلو خویندو، په خپلې میرمن او په خپلو بچو باندې لګښت وکړه. لدی ورستا بیا د نږدې خپلوانو او د چم گاون له خلکو سره مرسته وکړئ، له ځانه پیل وکړئ، او بیا د هغو خلکو اړتیاوې پوره کړئ چې تاسو یې کفالت په غاړه لرئ، ځکه د کمو خلکو د خوراک او څکاک برابرول چې تا ته در په غاړه وي هغوی له پامه غورځول لویه ګناه ده. خو موږ خپل ډیری ورونه داسې وي چې خپل ژوند ټول په میلو تیروي، چیرته د ماهیانو میله خپلو ملګرو سره، چیرته د غوښو میله خپلو ملګرو سره، چیرته د کبابونو میله خپلو ملګرو سره، اما خپله میرمنې هیره کړي، خپل مور یې هیره کړي، خپل پلار یې هیر کړی، خپل بچیان یې هیر کړي، خپل ورونه او خویندې هیرې کړي دي. نه، تر ټولو وړاندې د خپل کور په وګړو، په خپل مور باندې، په خپل پلار باندې، په خپل ورونو باندې، په خپل خویندو باندې، په خپله میرمن باندې او په خپله بچو باندې لګښت کنه. د دې میلو په اړه به الله رب العزت د آخرت په ورځ بیا ستا نه پوښتنه کوي، الله رب العزت ته به بیا ته څه جواب لري. بس الله رب العزت دې موږ او تاسو د سخا په صفت باندې سنبال کړي، او په دې کې دې الله رب العزت موږ ته پوره پوره اخلاص راکړي. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، نور به م واورو خو دې ویدمې نه. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. بېل شکه چې سخی انسان د ستاینې وړ دی، خو هغه کسان چې بې ځایه لګښت کوي، اسراف کوي، هغه بیا د مذمت وړتیا لري. همدغه لامل دی چې الله رب العزت د لګښت د نه کولو څخه هم منع کړي، او له دې څخه یې هم منع کړي چې له حده ډیر مصرف وکړي، بلکې حکم یې کړی چې له اعتدال څخه کار واخلي. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. الله وای خپل لاس مری پورې تړلی مه پرېږده، د الله په لاره کې د لګښت څخه ډډه مه کوه، او مه هم خپل لاس بیخي پراخ پرېږده، یعنی بې ځایه لګښت هم مه کوه چې ملامت او ارمانجن به پاتې شي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم تر ټولو لاس پراخی، د لوی زړه خاوند او سخی انسان و. هغه کنجوس، لالچی، بخیل او خودغرزه انسان نه و چې د ځان په اړه فکر کړی وای او د بل لپاره نه. د بخاری حدیث دی، ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي، په هغه ذات قسم چې د هغه پرته بل معبود نشته، زه د لږې د لاسه پرېوتم او بیا پورته کېدم، او د خېټې پورې به مې ډبرې تړلې وي. یوه ورځ جماعت ته نږدې د خلکو په لاره کې کیناستم،
امیر المؤمنین سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ می خواته تیر شو. ما ترې د کتاب الله د یو آیت د تفسیر په اړه پوښتنه وکړه. ما ترې یوازې د دې لپاره پوښتنه وکړه چې ما له ځان سره ویسي، خو هغه راته د آیت تفسیر وکړه او نور روان شو. پوښتنه مې د دې لپاره کوله که هغه مې د لږې احساس وکړي او ما ځان سره کور ته بوزي څه خواړه راکړي. له دې وروسته سیدنا امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه راغی. ما له ده څخه هم په همدې موخه د آیت شریف د تفسیر غوښتنه وکړه، خو ده هم راته د آیت تفسیر وکړه او نور لاړ. نو په دې ورځو کې په عامه توګه صحابه کرامو لګښت کوه. کله کله به چې کم میلمه راغی نو د هغه د خوراک لپاره به هم څه نه و. زه هم دلته ناست وم چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې زه ولیدم، رسول الله صلی الله علیه وسلم مسکی شو. هغه زما له مخ څخه پوه شو، په تلو تلو کې راته ویلې ابو هریره، ما وویلې لبیک یا رسول الله. رسول الله صلی الله علیه وسلم لی رازه. زه د هغه پسې روان شو تر دې چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته ورسید. رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته ننوت، ما هم د ننوتلو اجازه وغوښتله. رسول الله صلی الله علیه وسلم د ننوتلو اجازه راکړه. نو کله چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کور ته ننوتم، رسول الله صلی الله علیه وسلم په کور کې په یو پیاله کې لږ غوندې شیدې ولیدلې. پوښتنه یې وکړه دا شیدې له کومه راغلي دي. د کور وګړو ځواب ورکړ، فلانکي سړي یا فلانکۍ ښځې د ډالۍ په توګه راوړي دي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویلې ابو هریره، ما بی له ځنډه وویلې لبیک ای د الله رسوله. رسول الله وویلې اصحاب صفه ته ورشه او هغوی هم ټول راوغواړه. اصحاب صفه د اسلام میلمانه وو. د اسلام لپاره هر څه ان تر کوره هم پریښي وو او په مسجد نبوي کې به یې هستوګنه کوله. نه یې کور وو او نه یې د کور څه اسباب. ټولو صحابه و کرامو به پرې ډیر شفقت کو، په خاصه توګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دوی باندې ډیر شفقت کو. ټول فقرا ول، ټول مساکین. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به چې د صدقې او یا هم د ډالۍ مال راغی نو هغه به هم دوی ته ورکوه، د ځان لپاره به یې ترې هیڅ نه اخیسته. ابو هریره رضی الله تعالی عنه وایي، زه په فکر کې شوم چې دومره لږې شیدې به زه څنګه اصحاب صفه ته ورسوم. چې ما څکلی وای نو په بدن کې به مې لږ زور پیدا شوی. اصحاب صفه چې راشي نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم به ماته امر وکړي چې دوی ته شیدې ورکړه، چې زه یې هغو ټولو ته ورکړم نو ماته به څه پاتې شي. زه به ساقي یم، زه به په آخر کې اسکم نو ماته به څه پاتې شي. ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي، ما هم پرته له دې بله چاره نه لرله چې د الله رب العزت او د هغه د رسول صلی الله علیه وسلم اطاعت وکړم. په هر حال زه لاړم او هغوی ته مې آواز وکړ. هغوی راغلل، د ننوتلو اجازه یې وغوښتله. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته اجازه ورکړه. اصحاب صفه کېناستل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ماته امر وکړه، ابو هریره ما ویلې لبیک یا رسول الله. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل پیاله واخله او اصحاب صفه باندې شیدې وڅکه. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي، ما ټولو صحابه و کرامو باندې ښه په مړه خېټه شیدې وڅکلې او پیاله مې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ورکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم پیاله واخیستله، ما ته یې وکتلې، مسکی شو او وی ویلې ابو هریره، ما ویلې لبیک اید الله رسوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل او زه او ته پاتې یو. ما ویلې هو همداسې ده اید الله رسوله. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم پیاله ما ته راکړه او وی ویلې واخله او شیدې وسکا. ما پیاله واخیستله او په ناسته مې شیدې وسکلې. رسول الله صلی الله علیه وسلم راته ویلې نور هم وسکا. ما نور هم وسکلې.
رسول الله صلی الله علیه وسلم را ته همداسي ویل نور هم وسکا تر دې چې ما ورته ویل نه قسم په هغه ذات چې ته په حق را لېږلې نور د شودو لپاره ځای نشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا او فرمایل ښه نو پیاله ما ته وښیه. ما ورته پیاله ورکړه، په پیاله کې هماغسې شودې پرتې وي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله رب العزت شکر ادا کړ او د بسم الله په ویلو یې په پیاله کې پاتې شودې وڅکلې. دا ټول د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سخاوت له امله. نو قدر منو اوریدونکو، د سخا صفت خپل کړئ. په دې باندې الله رب العزت ستاسو په مال کې کمبود نه راولي، بلکې الله رب العزت مو لا پسې مال زیاتوي. په همدې هیله قدر منو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ.